السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. مسلمان ورنو امام مالک رحمه الله تعالی چې امام دار الهجره او د مدینه منوره مشهور امام وسیدون کې او ائمه او اربعه کې مشهور امام داغه متعلق راځي چې هغه له یو سره راغې او تفوس ته وکړو چې انی اورید ان احرم زه غواړم چې زه احرام وتړم د کوم ځای نه وتړم. مدینه احرام مشهور دی، مدینه نه بهر بیار علی او ذو الحلیفه ورته ویل کیږي. چنانچہ امام مالک سے برتو فرمائل ویل احرم من حیث احرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آغازین احرام وتڑا دا کم زگینا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام تڑا دے اصلی ویل چیزو غوار ما چی دا مسجد نبوی نا احرام وتڑا سواب میں دیر زید وشی. نو امام مالک سے برتو فرمائل ویل انی اخشا علیک الفتنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کم زی مقرر کرے دے تا هغه پرې دی او د خپل طبیعت باندې مسجد نبوی نه احرام وتړي نو زه یېرېږم چې په تا باندې الله تعالی عذاب راشي. قرآن کې الله فرمایي فلیحذر الذین یخالفون عن امر ان تصیبهم فتنه، هغه کسان چې د پیغمبر د حکم نه مخالفت کوي هغې ته دا خطره ده ودرېږي چې په دې باندې الله عذاب راشي. نو هغه سړي وویل چې و ای فتنه هذه انما هی امیال، دې کې څه فرق دی؟ دا خو یو څو میله فرق دی، زه مخکې راغلم دې زه مې وتړم. ویل و ایو فتنه اعظم من ان انک تعتقد انک وصلت الى فضیله قد قصر عنها الرسول صلی الله علیه وسلم. ویل د دینه بل لویه فتنه بل چرته پیدا شي چې ستا دا عقیده جوړه شوله، دا ستا یو فکر او تصور جوړ شو چې تا دومره ثوابونه وګټل او دومره حتی ورسېدلې چې هغه ثوابونو ته لا نبی صلی الله علیه وسلم نه ورسېدلې، هغه ثوابونو باندې د پیغمبر هم وس نه راغلی، دومره ثوابونه تا وګټل او دا عقیده دی جوړه شوه، نو دا خو به ته تباه او برباد شولې. د دې وجې نه امام ابن کثیر رحمه الله هغې د قرآن یو آیت متعلق تفسیر کې لیکلي دي. قرآن آیت دا دی وقال الذین کفروا للذین آمنوا لو کان خیرا ما سبقونا الیه، هغه کسان چې کافران دي د مؤمنانو متعلق به فرمایلو چې که په دې ایمان کې خیر وې فایده وې پکې نو ما سبقونا الیه، زمنګ نه ورته دا مسلمانان مخکې نه ورغلې. که په دې ایمان کې فایده وې نو موږ او خیر خلګ یو، موږ پوی خلګ یو، موږ ته عقل من خلګ یو، زمنګ نه مخکې وردا صحابه نه ورغلې نه به وړاندې شوی. امام ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي موږ اهل سنت والجماعت د دې مشرکینو مقابله کې دا خبره کوو چې که دا کار د خیر وې، کم کارو کم بدعات کم شی چې قرآن حدیث کې نه دی راغلی دا د خیر کار وې نو لسبقونا الیه، زموږ نه مخکې به د صحابو دا کار کړی وې. نو اوس یو کار رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی کړی، قرآن کې نشته، صحابو نه دی کړی، او موږ او تاسې هغه کار وکړو د ثواب په نیت باندې، نو مقصد دا دی چې موږ العیاذ بالله د الله نه موږ خو خیرو او یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو خیر او د صحابو نه موږ خو خیر. د دې وجه نه دغه امام مالک رحمت الله علیه فرمایي یو انسان را ولګېد او په اسلام کې یو بدعت وکړو، یو داسې کار یې وکړو چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وکړي، صحابه نه وکړي، نو فقد ظن ان الرسول خان الاسلام والمسلمین، د دې سړي دا عقیده جوړه شوله چې العیاذ بالله پیغمبر د اسلام او مسلمانانو سره خیانت کړی و. دا خبره پیغمبر پټکلی وا خیانت کړی و او دا ما وسراوي سره دا یو ثواب خبره و د الله طرف نه.
اوس دا کوم آیات چې موږ ولوستو یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث یا د صحابه او د اقوال، نن تاسو پته دی ورځو کې دا د ربیع الاول میاشت ده. په دې ربیع الاول میاشت کې د نبی صلی الله علیه وسلم د پیدایښ ورځم په دې میاشت کې ده، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات میاشت هم په دې ورځم په دې میاشت کې ده. زمونږ ډیر رونه مسلمانان په دې ورځ باندې عید میلاد النبی مناوي، جلوس را وباسي، مختلف قسم پروګرامونه کوي، خوشحالیانې کوي، او یا مختلف قسم جلسې کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق، د عید میلاد النبی یا مولود شریف یا عرس شریف، مختلف اصطلاحات دي. لن مختصر دغه معلومات کو چې دا نبی صلی الله علیه وسلم د پیدایش یا د وفات ورځ دا موږ ته نه ده معلومه، دا موږ ته صحابه راښودلې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه موږ ته د نبی صلی الله علیه وسلم د پیدایش ورځ راښودلې ده. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته صحابه دیرش کاله خلفای اربعو، خلفای راشدینو حکومت کړی دی. هغه خلفای راشدینو چې د هغې متعلق نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: علیکم بسنتی و سنت خلفای الراشدین المهدیین، تاسو زما په سنتو منګولې ولګوئ، او زما د هدایت یافته صحابو په خلفاو په سنتو باندې منګولې ولګوئ. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې سنتو ترغیب ورکړی دی. آیا د نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته ویلي چې زما نه وروسته دا زما د پیدایش کومه ورځ چې ده په دې باندې تاسو یو خاص عمل وکئ؟ یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته صحابو د نبی صلی الله علیه وسلم دونه مینه او محبت و؟ جانس بن مالک فرمایي وایي هغه ورځ موږ ته معلومه وه په کومه ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی. بیا د هغه ورځ نه موږ خبر وو په کومه ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو، تکه توره ورځ وه او د خفګانه ډکه ورځ وه. صحابه او مینه او محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته بلال رضی الله عنه اذان نه معذرت وکړو، اذان ویلو نه شام تلال سمو د وروسته د عمر ابن خطاب رضی الله عنه د خلافت په زمانه کې واپس مدینه ته راغی. نو عمر رضی الله عنه ته درخواست وکړو چې اذان وکړي. بعض اثارو کې راځي چې هغې ونه منودو، خو بیا ورته حسن او حسین رضی الله عنهما سفارش وکړو. هغه ورته ډېر زیات ګران و، نو د هغې په سفارش باندې بلال رضی الله عنه اذان شروع کړو. چې کله اذان شروع کړو نو د مدینې دننه ښځې او کومې چې انتهایي پردناکې او حیاناکې او د ستر والی ښځې وې، هغې هم جړاګانې شروع کړلې، ټولې بار ته راووتلې په پرده کې. او بلال رضی الله عنه په خپله چې کله اشهد ان محمد رسول الله دې ځګي ته راغی، نو بالکل جړاوله ورغه، اواز انتهایي ډک شو، او هغه ځان مزید ویلو طاقت پکې نه و. بهرحال بیا هغه ځان سرته ورسو، ټول صحابه راووتل. په مدینه کې یو چغړبه شوله، یو چیغې شولې، او د خلکو بعضې دا خیال راغی چې کېدای شي الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم بیا راژوندی کړی او بیا واپس راوسی دنیا ته. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه محبت صحابو سره وسره. وفات شوې نه وروسته، وفات نه وروسته هغې د ذهن نه وتلې. دا قسم ام ایمن رضی الله عنها د وفات نه وروسته عمر او ابوبکر رضی الله عنهما راغلل. چې کله ام ایمن هغه ولیده نو ام ایمن ته په ژړا شوله. ابوبکر ورته تسلي ورکړه چې ته مه ژاړه، تا ته پته ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم مقام له الله وروستلی دی. هغه ورته ډېر غوره د دنیا د سختو تکلیفونو نه. نو ام ایمن ورته ډېره عجیبه خبره وکړله، ویل دا ماته پته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم مقام له تللی دی، نو دا ډېر ښکلی مقام دی، د هغې دپاره د خوشحالۍ او د هغې دپاره د راحت مقام دی. لیکن زه خفه په دې ما چې د دې پیغمبر په ذریعه باندې به موږ ولا وحي راتله تازه تازه، او د دغه وحي بندې شوله، د الله سره زمونږ برای راست د دې پیغمبر په ذریعه چې کومه رابطه وه هغه کټ شوله. په دې باندې ما له جړا راځي. نو چې هغې دا خبره واورېدله، هغې په خپلو ورته په جړا شولو. نو د صحابه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه او محبت. لیکن دې صحابه دا دېرش کاله حکومت چې کوم کړی دی، او دېرش کاله د پیغمبر یو سنت دنیا نه دی پاتې شوی، بلکې عمر رضی الله عنه به داسې کوشش کو چې کوم د پیغمبر سنت په هغې باندې عمل وکړي. نور صحابه هم دا حال و چې راشئ په دې ورځ باندې نبی صلی الله علیه وسلم پیدا شوی دی، موږ او تاسې د مسجد نبوي کې کینو، راټول شو، او یو عام دغه زمانې د حالاتو د اوضاع او متعلق مناسبو موږ یو جماعت کې پروګرام وکړو. حسان بن ثابت شتري هغه پکې شعرونه ووایي،
یو صحابی به تقریر وکي پیغمبر سیرت به بیان کی په دې دولسم دربی الاول باندې دا کار صحابه نه دی کړی. قرآن کې نشته صحابه نه دی کړی. او که خوی نو لو کان خیرا لسبقونا الیه، که دا کار غوره وي نو دغه صحابه به کړی وي. بیا د هغې نه وروسته کوم چې مشهور امامان تیر شوي د هغې زمانه راغلې ده، هغې دا کار نه دی کړی او نه دې متعلق څه هدایت کړي دي. په تاسو کتابونه وګورئ، د علمانو معلومات وکړئ، تپوس وکړئ، دا زموږ دپاره غټه خبره ده. بلکې دا د دې بنیاد 450 کاله وروسته دا یو بعضې حکومتونه په مصر کې د هغې نه تیر چاپیر نور علاقو کې هغه وخت نه دوی دا احتفال او په دغه ورځ باندې پروګرامات دا شروع کړي دي. اگر که دې ځګي کې یو درې څلور خبرو ته موږ توجه کړو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول دې کې ثواب او اجر دی، د نبی صلی الله علیه وسلم تاریخ بیانول د هغې د تاریخ باره کې کتابونه کتل، الرحیق المختوم ښکلی کتاب دی، دا قسم په اردو کې هم شته، پښتو کې هم شته، په عربي کې لیکل شوی دی، نور مختلف قسم د سیرت کتابونه دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول صحابه باره کې راځي، هغه فرمایي چې کنا نعلم ابناءنا مغازی رسول الله صلی الله علیه وسلم کما نعلمهم سورة من القرآن، وای موږ به خپلو بچو ته د پیغمبر یوه یوه غذا بیانوله، د یوې یوې غذا تعلیم به خپلو بچو ته ورکو، خپل بچي به په هغې باندې پوه کول. کما نعلمهم سورة من القرآن، لکه څنګه چې به موږ خپلو بچو ته د قرآن یو یو سورت ښودو، داسې به مور ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه یوه غذا ښودله. نو نبی صلی الله علیه وسلم صحابه دا سیرت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ذکر دی او د هغې د ټول ژوند حالات هغې ذکر دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت دا فرض دی، د هغې سیرت بیانول دا ضروري دي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې زندگی په خلکو کې خورول، د خلکو په زونو کې د هغې محبت پیدا کول دا هم پکار دي، دا په خپل زبانه هم ضروري دي. لیکن د عید میلاد النبی په نوم باندې یو ورځ خاص کول یا یو دو ورځې خاص کول دا قرآن حدیث کې د دې ثبوت نشته، نه صحابو نه دې ثبوت شته دی، نه د تابعین نه دې ثبوت شته دی. دا یو عملی حقیقي صورت حال و چې ما تاسو ته بیان کړ. اوس به تاسو ورشئ خپل علمانو ته پوس وکئ چې دا کار نه دی راغلی، قرآن حدیث کې نه دی راغلی، موږ یې ولې کوو؟ دوی هغې پیشه او کار یې پیشه، لیکن دا یو حقیقت چې ما تاسو ته بیان کړ. لہذا په زیر دې چې موږ په دې باندې دنیا پیسې ولګو، پیسې پرې خرج کړو، عام طور سره موږ په نورو میاشتو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت بیان کړو، موږ څنګه په زیر دې چې دې ته خلک راوبلو او دې باره کې مناظرې او بحثونه شروع کړو، د دې په ځای باندې په نورو میاشتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیان کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم چې وحدت او د اتفاق د ورورولۍ دپاره خلک رابلل دي، هغې ته موږ توجه وکړو. د نبی صلی الله علیه وسلم چې د کینې او بغض حسد نه خلک ساتلي، هغې ته موږ توجه وکړو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم عالمي فکر و، کوم شریعت او قانون د دنیا ته راوستلی و، د هغه اسلامي شریعت د اسلامي قانون د راوستلو دپاره د جدوجهد وکړو، د هغې دپاره کوشش وکړو، د هغې دپاره خپل لاسونه یو کړو، متحد او متفق شو. دا به ټول نه غوری. الله دې زموږ او تاسې د رسول الله صحیح تابعداري نصیب کړي، او الله دې موږ او تاسې د بدعاتونه او د خلاف سنت کارونو نه وساتي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.